السلام علیکم ملګرو سب ډیویژن ساقی جانی مو د نیو خبر سره تاسو سره مخاطب یم. ویلې کیږي چې پاکستان موجوده وزیر اعظم د علی خان شیرپا او تر ملک شاباز شریف د ترکی دوره باندې تیرې ده. په دغه دوره کې د نورو ملکونو ګڼ شمېر واکدارانو مشرانو ګډون کړی دی او د ملک په ترقی او په سیاسي خبرو باندې نظر ثانی کړی ده. خو په دغه وخت کې د علی خان شیرپا او تر غل چپلچر بلاسم شاباز شریف نادیده پکې دغه غل په جسر وهلی دي چې ماره پاکستان نظرې کړی ټامونه راوړي چې کله تاسو د دورې نه پاروس نو دغه امونه په عملو عملو باندې وخوري. بل طرف طرف پښتو مزاحیه اداکار بلبل خان د جماعت اسلامي باجوړ صدر سره میلاو شوی د سردار خان سره او د بده مرغه دغه ملاقات نه وروسته د بلبل غورځېدلی دی. ټول پاکستاني قوم دعا ده چې بلبل لسه په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ چې الله تعالی بلبل له روغ صحت ورکړي.